أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة الآية د سورت نوم سورت فاطر دے د مکی سورتونو سره تعلق دے د نازلی دو په اعتبار سره د سورت نمبر دے 43 او نازل شوه دے پس د سورت فرقان او د ترتیب په اعتبار سره د سورت نمبر 35 ته پس د سورت سبا وجه تسمیہ اولنی آیات کی موجود دا داغه په مناسبت سره د سورت نامه کې خدا سورت فاطر او دې توي تسمیه د کل په اسم د یو جز سره د ما قبل سورت سره په غنو طریقو باندې ربطونه دي پاغه ربطونو کې یو ربط دادې مخکې سورت سبا شروع شوه او په الحمدلله باندې نو دا سورت فاطر هم شروع کوي په الحمدلله سره نو د دې د وجنا د سورت سبا نرستو سورت فاطر راوړ دویمه وجه دا ده مخکې سورت کې نفی د شفاعت قهری وکړه نو اوس په دې سورت کې د دلایل بمبار کوي کم دلایل عقلیه نو د دې د وجنا ورپسې دا سورت راوړ درېمه وجه دا ده چې مخکې سورت کې دلایل نقلیه ذکرو نو په دې سورت کې دلایل عقلیه ذکر کړي نو د دې د وجنا ورپسې سورت فاطر راوړ سلورم وجه دا ده مخکې سورت سبا کې نفی د شفاعت قهری وکړه نو اوس دا سورت داغه لپاره تفریشو سم مقصد د زور زبردستی شفاعت نه چلیږي ولی نه چلیږي ځکه چې د الله نه بغیر بل څوک لایق د بلنی نشتا لایق د عبادت نشتا نو د دې د وجینا ورپسې دا سورت راوړ داوا د سورت دو خبرې دي یو نفی د شرک فی الدعاء او دویمه مسله د توحید او تقسیم د سورت چې ده په دریو بابونو باندې دي آیات 1 نا تر 13 پورې د 14 نا تر 37 پورې د 38 نا تر اخره پورې دا درې باب دي آیات 1 تر 13 پورې دویم باب آیات 14 نا تر 37 پورې او دریم باب آیات 38 نا تر آخره پورې دا درې باب دي اول باب کې تقریبا 8 دلایل عقلیه ذکر کړي دویم باب چې کوم د آیات 14 نا تر 37 پورې دي نو په دې باب کې امثله ذکر کړي په مابین د موحدین او د مشرکین او دغه شانتي دلیل وحی او تقریبا 3 دلایل عقلیه او دریم باب چې د 38 نه اخره پورې دی نو پاغي کې نفی د علم غیب کوي د مخلوق نه او اثبات د علم غیب کوي یو الله لرا بشارتونه دي زجرونه دي او صورت تکمیل ته ورسي امتیازات د صورت بلا شی دي خو بهر حال
दा सूरत मुमताज दे په دغه 14 دلایل عقلیه باندې سپه عجیب انداز دي. دویم دا صورت ممتاز دی اے پدی خبر باندې چې پدی کې الله وی شیطان ستاسو دشمن دی فتخذوه عدوا دے دشمن اونیوا. په ټول قران کې دا شتا چې شیطان ستا دشمن دی خدا نشته چې په دشمنی اونیوا. دا صرف په دغه صورت کې دی او د دینه علاوه نور چې هم اولټای نو دا صورت د امتیازاتو نه ډک پروت دی. صحیح ده جی. او چې ان شاء الله راضی نو موږ به وضاحت کو مشکلات. نو چې کله صورت کې یو ځای مشکلی نو زه به وایم چې دا ځای مشکل دی خیال کوئ. نو اوس اوله دلیل عقلی پیش کړي او عنوان د اول دلیل عقلی خالق لكل شيء هو الله. خالق لكل شيء هو الله پیدا کون کے دا ہر یو شی یو اللہ دے. بس آیات توس گورا الحمدللہ تمام صفتنا دا خدای توب للہ خاص تھی یو اللہ لا فاتر السماوات پیدا کون کے دا اسمانونو دے والارض او دا ازمکو دے جاعل الملائکہ گرزون کے ملائکولا رسولا پیغمبر. دا پارسائی لفظ دے پیغمبر نا پیغام راوڑن کی استازی چھتا منگویو. صحیح ده جی. او پارسی کو ته پیغمبر وي پیغام راوړون کی. نو زکای زی وي جاعل الملائکه غرزون کې ده ملائکو لارا رسول استاذ اولی اجنحاتن خاوندان د وزرو مثنا دوا دوا وسلانسا درې درې وربع او سلور او سلور د چا دو دی د چا سلور دی د چا درې دی الى آخر. یزید فی الخلق دو ترجمه دی خیال کوا یزید فی الخلق یزید فی الخلق اللہ برکت اچئی مخلوقاتوں کے ما یشاؤ سنگ آچے اغواڑی. اللہ برکت اچئی مخلوقاتوں کی سنگ آچے اغواڑی. وہ سنگ برکت تفسیری سمرقندی ہوئی وی اگورا دی سترگو خائست دی اگورا دی مخ خائست دی اگورا دی اندامون خائست دی اگورا دی تلوتا دی اگورا دی کتوتا دی اگورا علم تا دی اگورا دی کمال تا دی اگورا دی ہنر تا. دا ټول پکې راځي دا ټول پدې کې راځي. او یا ملائکو پورے خاص کا یزید فی الخلق یزید فی الخلق زیادتی پجوڑول دا وزرو دا دوی کے ما یشاؤ سنگ آنچی دا اللہ خوخاشی. لکہ دا جبریل طولو کی زیادتی دی تقریباً سو کوئی دا 700 دمرا وزری دی دا دینا پسیواک. نو زکای زی وی یزید فی الخلق او زیاتی پجوڑول دا وزر دا دوی کے ما یشاؤ سنگ آنچی اللہ اغواڑی. ان اللہ یقینا اللہ کریم علی کل شیء قدیر پہر اوشی باندی قدرت والا دی. اول دلیل پیش کو خالق لکل شیء هو اللہ. وزدیم دلیل النافع والضار هو اللہ. نفع رسون کے ضرر رسون کے هو اللہ یو اللہ. النافع والضار هو اللہ. نفع ورکون کے رسون کے اے ضرر ورکون کے ضرر رسون کے اے هو اللہ یو اللہ. دیکھا ما یفتح اللہ آغا چه پران دی اللہ للناس دا پارا دا خلقو من رحمت سا رحمت فلا ممسک لها پس نشتا دے بندون کے اغیلارا وما یمسک آغا چه بن کی فلا مرسل لہو پس نشتا دے کلاوون کے اغیلارا من بعدی پس دا بندیش دا اللہ نا پس دا بندوالی دا اللہ نا.
من بعدی پس د بندش د الله نه، یا من بعدی پس د بندولو د الله نه، یا من بعدی پس د حکم د الله نه. صحیح ده جی. وهو العزیز الحکیم، او دا الله زرور دی الحکیم د حکمتونو بادشاہ دی. کته نقطو ته د قرآن ګورا، العزیز دای راول ولی راول وای اس راول، الحکیم ولی راول وای اس راول. العزیز کی اشارہ دا کہ اللہ چالا رحمت کلاوی سوک نشتہ دے چی تپوسو کی، ولی عزیز دے کہ اللہ چاب آندے بندول غاری سوک نشتہ دے چی تپوسو کی. العزیز زرور دے زرور. نو بیا بندی کلاوی ولی وی الحکیم دا حکمتونو بادشاہ دے، دا حکمتونو بادشاہ دے. تب آگے نہ پوئے گی دا حکمتونو بادشاہ دے بادشاہ. صحیح دا جی. اے دوے میں نکتے تا گورا، فَلَا مُمْسِكَ لَهَا ضمیر دا مؤنث راوڑ ولی چی دا گرزی رحمت تا او رحمت مؤنث تے. ختم خبر. ورپسی بیا گورا وَمَا يُمْسِكَ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ، لہو کی ضمیر دا مذکر دے. دا خوما مونگا لکا دا رحمت تا نگرزی وے، دا وما یمسکو کی دا چکم حرف ما دا کنا دا ضمیر دی تا گرسی. دا لہو کی دا ضمیر دا مذکر رحمت تا نراجی کی، بلکہ وما یمسک کی چکم ما دا حرف ما دی تا راجی دے، نزکر ضمیر دا مذکر راول. یا ایوہ الناس درم نمبر دلیل راولی. اول دلیل سو خالق لکل شیء هو اللہ، او دیم دلیل النافع والضار هو اللہ، درم دلیل المنعم هو اللہ. المنعم هو اللہ. اے نعمتون ورکول والا سوک دے یو اللہ دے. یا ایوہ الناس اے خلقو یاد کئی نعمتون آدھا اللہ علیکم پتاسو باندے. حل من خالقین آیا سوکشتا بغیر دا اللہ نا. لفظ اے خالق معنی میں پکی پری خولا. حل من آیا سوکشتا خالق پیدا کا ان کے غیر اللہ بغیر دا اللہ نا چی رزق در کی تاسولا من السمائی دبرنا والارض اوکت دزمکونا لا الہ الا ہو. نتیجہ ساجبہ ہونے راولا خواہ لا الہ یو پہ لگوا لا خالق الا ہوا، لا نافع الا ہوا، لا ضار الا ہوا، لا منعم الا ہوا. وہ لگوا سا. او یقیناً دا مسئلہ دا توحید ندا سنگا چی دا بعضی علماء ہوئی کنا یارا دا فلان کے فن ندے، دا فلان کی مولا ہوئی یارا ہوئی دا غخپل فن دے. نو دا مسئلہ دا توحید اللہ خپل مسئلہ دا کا دا چکل اللہ بیانی کرنا مشرک حیران چوچی دا بکم انداز تھا. لا الہ لا خالق الا ہو، دا اللہ نا بغیر بل خالق نشتے. لا نافع الا ہو، دا اللہ نا بغیر بل نفع ورکول والا نشتے. لا ضار الا ہو، دا اللہ نا بغیر بل ضرر ورکول والا نشتے. لا منعم الا ہو، اے دا اللہ نا بغیر بل منعم نشتے دے مڑا. نو زکا ایزے ہوئی لا الہ الا ہوا، نشتہ دے حاجت سر تکولو والا الا ہوا بغیر دے اللہ نا. نو فبی ای وجہن ساجبہ جواب دے فبی ای وجہن تصریفونا من التوحید الى الشرک وکم بختا بیا پا کم وجہ دا توحیدنا شرک طرف تا راوانی. چی دا منی چی خالق اللہ دے، دا منی چی نافع اللہ دے، دا منی چی اے ضرر ورکول والا اللہ دے، دا منی چی منعم اللہ دے. نو فبی ای وجہ پا کم وجہ باندی تصریفونا اوڑی بیا من التوحید الى الشرک، توحید نہ شرک طرف تا.
نو زکای زی وی فان تنفقون پس کم طرف تا پدکړ انکړې شوي و کم طرف تا واړو له شوي و یکذبوک تسلی ورکی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم لا و یکذبوک او کنسبت د دروغ کوي تا فاصبر جواب محذوف راو باسا صبر کوا صبر کنسبت د دروغ کوي تا نو فاصبر صبر کوا فقد کذبت پس تحقیق نسبت د دروغ شویو رسولانو تا من قبل کا مکی استانا و الی الله خاص الله تا واپس کیږي الامور انجام د ټول کارونو یا ایها الناس تزهید تزهید عن الدنیا تزهید عن الدنیا یا سره سکه دا دنیا پاتې ده کنن دا که سبا ده دینت لدی خواه یاد ساته دا موه چی یاره زبا همیشه یما همیشه ذات صرف یو ذات تی چاگه کل هو الله احد دی الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی ولم یکن له کفوا احد دی باقی ټولو لت لدی نو ولی پا دی دنیا پا سیزان لیوانے کر لے مڑا یا ایوہ الناس او خلقو ان وعد اللہ یقینا وعد دا اللہ پراوستو دا قیامت حق برحق دا برحق دا خواہ یا سادا فلا تغرنکم پس دوکن کی تاسو جوند دنیا او دوکن کی ایوان چی تاسو بالآئی پا توحید دا اللہ کی الغرور دوکا باز خیال کوا چرتا پا جوند دنیا دوکا نشے خیال کوا چرتا دوکا باز دی دوکا نکی خیال کوا او یقینا دوکباز اے شیطان دے ناکارا ملگر دے چی سمر ناکارا دی دا ٹول دی نو زکایزے ہوئی ان الشیطان یقینا شیطان لکم ستاسو دا پارا دشمن دے فتخذوه پس انہی وئی دلارا دشمن دا امتیاز دا صورت دے پس انہی وئی دلارا دشمن او یقینا چاچی دشمن تا دوست ویل لے اگر چرتا نا کامیابی گی او چاچی دوست دشمن ویل لے اگر ہم چرتا نا کامیابی گی کامیاب آگا دے چا اگر دوست اگڑی او دشمن اگڑی اللہ ویدہ دشمن دے اس دس رب دشمنی سنگا کائے توپک با پسی راکھ لے لوڑ با پسی راکھ لے تفسیری سمرقندی والا ہوئی اے دا دشمنی دادا اے دا اللہ تابیداری شورو کا قرآن تکینا دا دسر دشمنی دا دا اللہ احکاماتو تا غاڑا کینا دا دسر دشمنی دا اے موش شورو کا دا دسر دشمنی دا روجی نیسا دا دسر دشمنی دا اے دا مور و پلار خیال کوا دا دسر دشمنی دا پوئی بھئی صاحب دا دسر دشمنی دا او کنا دا نورا گوئی مکای واقعی تا خودی خط خوشحالی کو یرا وی مرگرے میں دے لالن چپ کم آتن گرم بھئی توبہ و باسانو اللہ دے رحموں کی سنا ہے کہ آپ ہر عاشق کے گھر پہ تشریف لاتے ہو تقبد بلا الوادا دوی تا دیخ خوشحالی توبہ و باسانو نو زکایزے ہوئی ان الشیطان یقینا شیطان ستاسو دا پارا دشمن دے پس انہی وئی دلرا دشمن انما یقینا بلی دلع اخپلا لیکونو لام دا عاقبت تخا چی انجام اداشی چیشی من اصحاب السعیر دا خاوندانو دا اور والونا اے دا جہنمیانو دے چرتا تا سمیتا نبلی خواہ الذین تخویف اے دا آخرت الذین آغا کسانا کفرون چی کفر انکڑے دے لهم عذاب شدید دا دوین دا پارا عذاب دے سخت عذاب ان کی دند سخوال موجود دے بے پاکی شدید امراور توبہ با صدا بسمر سختی وے اللہ تینا منگ طولو ساتی والذین آمنوا چی مومنان دی وعملوا الصالحات او عمل کئی نیک موافق دا شریعت دا زان لو پاکی ڈنڈے نوی خواہ چی کم طریقہ او کم کیفیت چی شارع خول لے کم وقت چی شارع خول لے داغے مطابق کم کیف این تبا پاکی گوری خواہ
دا یاد ساته. نو ځکه یې وی والذین او هغه کسان آمنوا چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات او عمل کوي نیک موافق د شریعت لهم مغفرة د دوی د اپارا بخنا ده واجر کبیر او اجر د لوی. افمن زینا ان شاء الله الله جون را کړی سبا لیکونا چې انجام داشي چې شي د خاوندانو د جهنم والو یا د اور والو نه دوړه چې کوم معنی کوي خپل ډله یا ډله خپل یا خپل ډله مخکې کې ګروسو سلورم ربط ما دا وی چې ما قبل سورۃ سبا کې نفی د شفاعت قهری وکړه او په دې دا سورۃ چې دا اوس داغه لپاره تفریش څنګه نفی د شفاعت ولې نه کیږي ځکه چې د الله نه بغیر بل څوک لایق د عبادت نشته دی. تفریش تافارا یا عین یوز تافارا یوز لکه یا عین یوز. الله رب العزت زمون دا درس په خپل دربار دوکنه کی تاسو بالله په الله باندې په توحید الله باندې الغرور دوکباس غین د پاسه چې زبر راغی نو مراد تینه دوکباسي او چې غین د پاسه زمر اعلی نو مراد تینه دوکي. صحیح ده. نو الغرور غین د پاسه فتح راغله زبر نو دینه مراد دوکباس شیطان. نور الله رب العزت زمون دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیاني کول لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرام او د شيوخ لپاره د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د نیاني کول لپاره د تمام عالم مسلمانانو لپاره زمونږ لپاره زمونږ د اهل عیال لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانه وګرځي. او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوه دي نمونه اغستو ضرورت نشته الله دې ټول بخنه وکي. او بیا خاص کر محتمم سے پکې یادوي چې الله دې دا غویم بخنه وکي دا غوی نه علاوه دا غوی نور رونه هم د دنیا نه رخصت شوي دي مور او پلار دي نور قام نسب دي الله دې ټول بخنه وکي او الله دې ټول درجات بلند کړي. او چې څومره بیمار دي الله دې ټول شفای کامله او صحت کامله ورکړي. او چې څومره پریشان دي الله دې ټول پریشانی په خوشاله بدل کړي. او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټول جوړې د اولاد د نعمت نه ډکړي. چا چې نارینه اولاد نشته الله دې هغه جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکړي. او چې کوم اولاد والدي الله دې هغه اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي. الله دې خپل دین صفایان جوړ کړي. الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي. الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي. الله دې مونږ ټول خپل په دین کې قبول کړي. الله دې مونږ له ژوند د ایمان راکړي د اسلام راکړي د پیغمبر د طریقو مطابق ژوند الله مونږ راکړي. الله دې مونږ له ژوند د حیا راکړي. الله دې مونږ له ژوند د پردې د عزت او د شرافت راکړي. الله دې مونږ د بیمانۍ د ژوند نه د کفر د شرک د بدعات او د رسم او رواجونو د ژوند نه د مختورنۍ د ژوند نه د بدنامو د الزامونو د تهمتونو د پیغورونو د ژوند نه د بېغیرتوب او د دوسوالي د ژوند نه الله دې زموږ د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي. الله دې موږ د بدنامو د مرګ نه د الزامونو د مرګ نه د تهمتونو د مرګ نه اچانک او د حادثو د مرګ نه د ګناه په حالت کې د مرګ نه بغیر د توبې د مرګ نه الله دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. الله دې زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. او چې څومره ملنګان د الله د دین لپاره لګیا دي الله دې ټولو سره خصوصي امداد وکړي. الله دې ټولو خصوصي مرسته وکړي. او بیا خاص کر د افغان لپاره دعا کوي الله دې هغوی له استحکام ورکړي. الله دې هغوی له ثابت قدمي ورکړي. او د هغوی چې څومره مسلې مسائل دي الله دې خپل په فضل او کرم باندې حل کړي. الله دې خپل په فضل او کرم باندې حل کړي. چې دا یو اسلامي ریاست قائم شوی دی الله دې دا قائم او دائم لري. الله دې دا قائم او دائم لري. دا هغوی چې څومره مسائل دي څومره مصائب دي څومره پریشانې دي الله دې خپل په فضل او کرم باندې حل کړي. الله دې خصوصي امداد هغوی وکړي. الله دې خصوصي امداد هغوی وکړي. الله دې زموږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي. او خاص کر په وخت په ځن کدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زموږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. واخر دعوانا